په دې دنیا کې یو هم داسې ځای نشته چې خانه کعبې په رنګ یې مقدس او مرکزي حیثیت لري. دا مقام په وادی حجاز کې واقع دی او روزانه په زرګونو خلک د خانه کعبې طواف کوي او د خانه کعبې مقدس تصویرونه د کورونو ښکلا ده. کروڑونو مسلمانان دا خپله قبله ګڼي او خپل پنځه وخته لمونځ خانه کعبې طرف ته کوي. خانه کعبه مقاب شکل یعنی کیوب په شکل کې تعمیر سره سره په تاریخ کې ورته اهم ترین مقام حاصل دی. دلته خانه کعبه داسې حقایق پیش کوو چې دې نه به ډېر کم خلک خبر وي. نمبر 1، خانه کعبه څو پیړې تعمیر شوې ده. ملګرو، خانه کعبه داسې نه وه څنګه چې حضرت ابراهیم علیه السلام او حضرت اسماعیل علیه السلام په وخت کې وه. ملګرو، د وخت آفتونو او حادثو په وجه سو پیری د خانه کعبې تعمیر کولو ضرورت پیښ شوی دی. بېشکه موږ ته بده ده چې حضور صلی الله علیه وسلم نبوت نه مخکې د حضور صلی الله علیه وسلم په مخامخ خانه کعبه یو ځل تعمیر شوې ده. دا هغه وخت و چې کله حضور صلی الله علیه وسلم د خپلې دوراندیشۍ سره خلک ته یو غټ خونریزۍ جنګ نه بچ کړي و، چې کله د څلورو قبیلو د حضرت اسود په کې خودو باندې جګړه راغلې وه. حضور صلی الله علیه وسلم په خپلې دوراندیشۍ سره دا حجره اسود په یو صادر کې واچولو او بیا یې یو ګډ د هرې قبیلې سردار له په لاس کې ورکو او بیا یې حجره اسود په خپل لاس باندې خانه کعبه کې ولګولو. د دې نه پس هم څو ځله د خانه کعبې تعمیر شوې دي، خو 1996 کې د خانه کعبې په تفصیل سره تعمیر وشو چې د هغې په نتیجه کې خانه کعبې نه ډېر کاڼي وباسلی شوي وو، بنیادونه یې پخ شوي وو او پاخه چتونه پرې اچولی شوي وو، چې دا د تاریخ د ټول نه غټ تعمیر ګڼلی شي، چې دې سره خانه کعبه د مخکې نه هم زیاته مضبوطه شوه. نمبر 2، خانه کعبې دوه دروازې او یو کړکۍ وه. دوستانو، د اوسني تعمیر نه مخکې د خانه کعبې دوه دروازې او یو کړکۍ وه. یو دروازه د ننه تلو دپاره او بله دروازه بهر راوتلو دپاره استعمالېده او څه دوره پورې خانه کعبه کې صرف یو کړکۍ وه. او د خانه کعبې چې کوم نننی شکل لري نو په دې کې دروازه شته خو کړکۍ پکې ختمه کړې ده. نمبر 3، د خانه کعبې مختلف رنګونه. مونږ چې خانه کعبه لیدلې نو په تور رنګ کې لیدلې ده او مونږ د دې داسې عادي شوي چې مونږ دا په بل رنګ کې تصور کولی هم نشو. دا روایت د باسط نه راروان و چې د هغه کور تور و، خو د دې نه مخکې خانه کعبه مختلف رنګونو کې لیدلې شوې ده چې په دې کې سور، شین او سپین رنګ شامل دي. نمبر 4، د خانه کعبې چابیانې. د خانه کعبې چابیانې د طویل وخت نه د یو خاندان په حاکمیت کې دي. کله چې مکه فتح شوه نو د خانه کعبې چابیانې حضور صلی الله علیه وسلم ته پیش کړی شوې، خو حضور صلی الله علیه وسلم ځان سره کېښودو په ځای عثمان بن طلحه ته واپس کړې او تر قیامته پورې به دغه چابیانې د هغه خاندان سره امانت وي. حضور صلی الله علیه وسلم ورته په خپلو مبارکو الفاظو کې چابیانې وسپارلې او ورته یې وفرمایل: ای بنی طلحه، دا چابیانې به تا سره تر قیامت پورې، تر دې پورې چې دا تانه په زور او زیاتی سره واغستلی شي. 5، نمبر مخکې دور کې به خانه کعبه د عوام لپاره کولاو وه. ملګرو، مخکې دور کې به خانه کعبه په هفته کې دوه ځل د عوام لپاره کولاو وه او هر چا به خانه کعبه کې دننه عبادت کولی شو، خو موجوده وخت کې ظاهرینو تعداد زیاتېدو او نورو مسایلو د وجه نه په کال کې دوه ځل کلاویږي او په دې کې اوس اعلی شخصیات او خاص مېلمانه داخلېدای شي. 6، نمبر د خانه کعبې نه به خلکو په لامبو طواف کولو. خانه کعبه د واده په ښکته حصه کې وه او په دې وجه کله چې به باران وشو نو اوبه به د خانه کعبې سره جمع شوي او دا چرته د حیرانۍ خبره نه وه، خو دا خبره به د نورو مسایلو وجه جوړېده. په هغه وخت کې د سیلاب منع کولو لپاره او د نکاسۍ څه نظام نه و.
او د باران په ورځو کې به خانقاه نیمه په اوبو کې ډوبوه. او یقینا ستاسو په ذهن کې به دا سوال راځي چې دغه وخت کې به د خانقاه طواف بندېدو؟ نو جواب دی نه. په دغه وخت کې به هم خلکو په لامبو سره د خانقاه نه ګرد چاپېره طواف کولو، او د خانقاه طواف به همدغه رنګ جاري و. اووم نمبر، خانقاه کې د خلکو د نومونو تختی. ډیر وخت نه به خلکو دا اندازه لګوله چې خانقاه به دننه څنګه ښکاري. خوشنصیبه دي هغه خلک چې کومو خلکو ته خانقاه ته دننه تلو سعادت میلاو شوی دی، او بل خوشنصیبه هغه دی چې هغه ته د خانقاه د دننه تصویرانو وباسلو اجازت میلاو شوی دی. او موږ هم خوشنصیبه یو چې دا تصویران موږ په انټرنیټ باندې وکتل. خانقاه د دننه سنگ مرمرو او شین رنګ کپړې باندې پټه ده، چې په کم دور کې به حکمرانانو خانقاه تعمیر وکړو نو د خپل نوم تخته به یې په خانقاه کې ول. اتم نمبر، د خانقاه تعداد دو. ملګرو، د خانقاه د پاسه په جنت کې یو بله خانقاه هم ده چې دې ذکر په قرآن کې هم شوی دی، او چې کله حضور صلی الله علیه وسلم د معراج واقعه بیانوله نو ویې فرمایل چې کله ماته بیت المعمور خودلی شو نو جبرائیل نه ماته پوس وکړو، چې جبرائیل امین راته وفرمایل چې دا بیت المعمور دی، دلته روزانه او یا زره فرښتې عبادت کوي، او چې کومې فرښتې یو ځل راشي نو هغې ته بیا د راتلو موقع نه میلاویږي. نهم نمبر، ملګرو، تاسو به چرته په دې خبره غور کړی وي چې حجر اسود د سپینو زرو په سانچه کې ولې بند دی؟ د څه خلکو خیال دی چې حجر اسود د امایت فوج د لاسه مات شوی و چې کله هغې مکه باندې قابض و، بلکې دا کاڼی د عبدالله بن زبیر په ملکیت کې و. او د څه خلکو خیال دی چې په بحران کې د بحرین مسلمانانو سره هم په ملکیت کې و، د یو سومایلي ګروپ کیک مارټینز د لاسه مات شوی و. د هغې دا خیال و چې حج یو توهین پرست عمل دی. د دې خبرې ثابت کولو دپاره هغې لس زره حجیان حلال کړه، او د هغې د باقیات یې په آب زمزم کې وغورځول. دا غیر انساني عمل کافي نه و چې بیا یې حجر اسود ځان سره د عرب مشرق طرف ته یوړو، او بیا یې عراق طرف ته یوړو. او د دې په یو وس کې چې کله دا مجبور کړی شو چې دا د خلیفې وفد ته واپس کړی شي، او چې کله یې واپس کړو نو دا د ټوکرو په شکل کې و. نو د دې د یو ځای کولو یو طریقه وه چې دا یو سانچه کې بند کړی شي. د څه تاریخدانانو دعوه ده چې د حجر اسود څه ټوکړې اوس هم غایب دي. لسم نمبر، خانقاه په مکعب شکل کې نه وه. د دې اصل رقبې په حساب سره دا یو نیمه ګول حصه ده چې دې ته حجر اسماعیل ویلی شي. حضور صلی الله علیه وسلم ته نبوت میلاویدو نه مخکې چې کله د دې تعمیر کېدو نو قریشو فیصله وکړه چې د دې تعمیر به په حلالو پیسو کېږي. د دې مطلب دا و چې سود، جسم فروشي، شراب او جواری پیسې په پکې نه استعمالیږي. قریشو دومره پیسې جمع نه کړی شوی چې د خانقاه اصل رقمي حساب سره تعمیر یې کړی وي. نو د خانقاه وړوکې عمارت یې تعمیر کړو، او د دې دیوالونه یې د خاورې د خښتو نه تعمیر، چې دې ته حجر اسماعیل ویلی شي. اصل کې د دې حضرت اسماعیل علیه السلام سره هیڅ تعلق نشته، بلکې دا د خانقاه حقیقي قدر ته اشاره ده. د خپلې زندګۍ په آخري ورځو کې حضور صلی الله علیه وسلم د خانقاه دوباره تعمیر کولو اراده کړې وه، خو د هغې نه مخکې حضور صلی الله علیه وسلم د جهان فانی نه رخصت واخیست. د خلیفه عبدالله بن زبیر د څه وخت په حکومت کې خانقاه په خپل اصل حالت کې وه چې کم حالت کې حضور صلی الله علیه وسلم لیدلې وه. ملګرو، امید لرم چې نننۍ ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. دغسې نورو ویډیوګانو کتلو لپاره پښتو کور چینل او پښتو پیج فالو کړئ. والسلام.